زمون سره اوس یو داسې شخصیت راغلی دی چې ما سره داغه د تاریخ الفاظ نشته. ګلزار لالا د ډیر ښه خوی خاوند، د ډیر ښه چهرې خاوند. په یو دوه شعرونو ته بلنه ورکوم چې سترګې اچي سترګو کې خنر سړی په کار دی، چې سترګې اچي سترګو کې خنر سړی په کار دی، او دې قام لا شملور او سترګور سړی په کار دی. او زمونږ پښتنې، زمونږ د پښتنو سترګې چې چا ته ټیټې نه کی، زمونږ حق پښتون کې باسر سړی په کار دی. ستاسو پترول استم پاکی ګلزار لالا بلنه ورکوم چې راشي او د خپلو پښتو ادبي کلتوري نړیوالې جرګې د ټولو ملګرو یو جان مننه کوم چې هغه د سې یو سوچ او یو فکر لري چې وخت په وخت د خپل پښتانه د بیدارېدو او د هغو د هغه یو کوشش لري، یو سوچ لري. نو زه هغو له ډنګرنه ورکوم او هغو ته سلام پېښ کوم، او خصوصا د دریاب صاحب چې هغه د دې خپلو پښتنو دپاره هر وخت ځان کړی او یو نوی سوچ د پښتنو نه راوړي. چېره په دې پښتنو کې یو اګاهي جوړه شي، یو یووالی پکې جوړ شي، او هغه خپل ناسته ولاړه حجره جومات پېژني. ولې چې زمونږ نه دغه حجره جومات او ناسته ولاړه او هغه عزت پور کېدو دی. نو دی یو سوچ دا راونډی چېره په دې نوي نسل کې داسې یو سوچ را بیدار چې هغه خپل مشر پېژني. ولې چې مخکې چې مونږ زمونږ دعوت د دور خبره چې دا زمونږ یو جومات د هغې په دړه باندې چې مشران ناست وو، مونږ هغه لار پرېښود، په بله لار به لاړو. نن سبا که وړوکي ته ووایي چې یاره ته دا دلته بې ځایه ولې ولاړې، یا دا موبایل ولې ګورې، نه هغوی ستا په ما کې څه کار دی. دا څه چې هغو کې هغه اګاهي نشته. او زمونږ د مشرانو ډېرې ښکلې خبرې وکړې چې د مور او پلار په کې ډېر قصور دی. خو په هر حال موبایل د بچو نه ډېر لرې ساتل غواړي، ولې دا د بچو دپاره یو ناسور دی. د ضرورت شی دی خو د مشرانو دپاره، د بچو دپاره نه. نو زه د میډیا د ملګرو، د خصوصا د خیبر نیوز او د اباسین ټی وی د نور میډیا ملګرو ډېر یو جان مننه کوم چې هغه رالو او د پروګرام د کوریج ورکو. ولې چې دا به د دیپ ستام به دغه باندې د اواز چوتیږي او دی به بچو بچو ته او کور کور ته رسي. نو زه د دې یو جان مننه کوم او دی له سلام صحیح ورکوم چې ان شاء الله د دې سره موږ ولاړو. او خصوصا د دریاب صاحب یو جان مننه کوم چې وخت په وخت دې یو پروګرامونه کوي چې هغه د قوم د هغه د قوم د یووالي اخوالي او یو سوچ لري. نو زه دې ته سلام پېښ کوم او ان شاء الله چې موږ به سره په هر میدان کې وګه په وګه او چې کوم ځای زموږ ضرورت ان شاء الله هغه ته بزن رسو. ډېره مهرباني، خوشاله.